بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحبان او اعظم زموږ تاسو د ډرماتوسیس بل ټاپک ته ډاکټر صاحبان او یم پنځم ټاپک د چې هغه سره کوم ډرماتوسیس ته ډاکټر صاحبان او کنیکټیو ټیشو ډیزیز یا ډرماتوسیس ان کنیکټیو ټیشو ډیزیز ډاکټر صاحبان او دی کنیکټیو ټیشو مختلفه ناروغي مشتاسي ویلې وي اکثره د کنیکټیو ټیشو ناروغي چې وي هغه شوی ډاکټر صاحبان او اوټو امین وي دا معنی چې د کنیکټیو ټیشو یو انټیجن یا هم یو پروټین کچرته اجنبي ثابت سو پر ضد باندې اوټو انټی باډي جوړه سو د دې مطلب دا ده چې د بدن په هر برخه کې چې دا کنیکټیو ټیشو په مخه ورځي نو دغه انټی باډي پر باندې حمله کوي موږ پوهیږو چې خپل په ډرم تر په ډرمس کې ډیر زیات کنیکټیو ټیشو دي همداسې دا کیا خپل ایپیډرمس ډاکټر صاحبانو په کنیکټیو ټیشو باندې په 20 منټ مې بران باندې پروت نو بعضی وخت ډاکټر صاحبانو د کنیکټیو ټیشو ځینې ناروغۍ په دغه کې هم ښکاره کیږي په جلد کې ډیر ښکاره کیږي د سکرین په ډول سره ډاکټر صاحبانو اکثره ناروغین چې دي ډاکټر صاحبانو موږ تاسو مخکې له مخکې قربانی بحث کړی د پوڅلرم فصل کې ماته د کنیکټیو ټیشو ناروغان ویلي وي یا ماغه اوټو امین ناروغان چې په کنیکټیو ټیشو کې واقع کیږي ماته است اکثره ډولونه ویلي وو ډاکټر صاحبانو خو هغه چې ډاکټر صاحبانو په سکین کې رامنځته کیږي د مارفولوژي له نظره یو د بل سره ډیر توپیر لري زه به ځینې ډولونه دلته تاسو ته ووایم مثلا لکه لوپس اریتماتوسیس ما تاسو ته مخکې تشریح کړی دلته به بیا یې لږ ورباندې بحث وکم سیستمیک سکلیروسیس یا سکلیروډرما مخکې مې درته تشریح کړی ده په دې ځای کې به بیا هم ورباندې بحث وکم ډاکټر صاحبانو د دې تر څنګ ځینې نورې ناروغۍ هم د کنیکټیو ټیشو لکه لیچن سکلیروسیس چې یا لیچن سکلیروسیس ایټ اټروپیکس چې په میل او فیمل جنټیکل ټرک کې واقع کیږي البته په دې باندې مې بحث درته کړی ده په میل او فیمل پروډکټیو سیستم کې ماته ست لیچن سکلیروس ویلو خو بیا هم یو لنډ لنډ یادونه به وکړو چې په جلد کې سره کوم معلومیږي صحیح ده ډاکټر صاحبانو لوپس اریتماتوسیس ماته ست مخکې ویلو ډاکټر صاحبانو چې دا ایسیلی یا سیستمیک لوپس اریتماتوسیس مخکې یا د لوپس ناروغي ذکر ته ویل کېده چې خلکو دا سپیکر کوله کې یو لیو چې په ورمه باندې برابر سي او اگر ټول وخوري وای زپی د دې سپیکر کړه دا سی ول چې دا داسي و ناروغي د چ په جلد باندې مسله تاسو نو جلد داسي تخریبوي لکه په لیو لیو چې پر م باندې برابر سی لو پس نه نو په دې خاطر د ایسیلی ویل کېدل سیستمیک لوپس اریتماتوس خو ورسته ډاکټر صاحبانو دا ثبوت سو چې دا یوازې جلدی ناروغي نه ده بلکې دا سیستمیک ناروغي ده او نه یوازې سیستمیک ده بلکې جلدی ناروغي هم کېدای شي نو اوس موږ تاسو ویلای شو چې ایسیلی په اصل کې یا لوپس ناروغي لوپس پر دوه ډوله ده یو ډاکټر صاحبانو ډی ایسیلی ده او بل چې ده ایسیلی ده ډاکټر صاحبانو ډی ایلی او ایسیلی سیستمیک لوپس اریتماتوسیس او ډیسکاید لوپس اریتماتوسیس چې لدی جملې څخه ډاکټر صاحبانو دا ډیسکاید اول شته دا پر چش کې وخت کې یوازې په جلد کې په دې کې سیستم نه انوالف شوی متوجه اس او په دغه کې چې دی ډاکټر صاحبانو په سیستمیک کې هغه بیا مثلا مشبیر ممکن جلد هم یو برخه وي خو اکثره وخت انډرلاین سب کیوټانس ټیشو او حتی وزرا د بدن مختلف غړي په دې ناروغي کې راشکل شوی لدی جملې څخه ډاکټر صاحبانو زموږ تاسو په ایسیلی باندې ډیر بحث کړی دا د یو پیتوجنیسیس او د یو تشخیص هغه اوټو انټی باډیان چې دا ناروغي رامنځته کوله په دې باندې ماته تاسو بحث کړی دی ډاکټر صاحبانو ایسیلی باندې نه په دې عمومي پاتولوژي پر سلرم پسې کې په یاد مده دلته به ډاکټر صاحبانو موږ یوازې ډاکټر صاحبانو په دې ایلی باندې اوس خبرې وکړو صحیح سو یا هم ډیسکاید لوپس اریتماتوسیس چې په جلد کې واقع کیږي پاسل کې ډاکټر صاحبانو دا ډیسکاید یا ډیلی چې دا په ذات خود کې و بې نه ناروغي دی ډاکټر صاحبانو چې له سیستمیک ناروغي سره یو پرک دا چې په دې کې یوازې جلد شکل سوی وي په داسې حال کې چې په سیستمیک ماده ته چې سب کیوټانس ټیشو او نور غړي هم پکې شکل سوی وي ډاکټر صاحبانو نور ډاکټر صاحبانو د دې تشخیص د دې سیرولوژیکل مارکر بالکل او پاتوجنیسیا دا ستاله کې د سیستمیک سیلی مشته سي پيرو ډاکټر صاحبانو د اس ال اي يا سيستميك لوپس اريتماتوسيس تشخيص ډير اسانه ده هتا په کلینیک سره مشک ولاي سو د دې تشخيص داسي وی ډاکټر صاحبانو البته د پمپيګايد ناروغي ته ډير ورته والا يم لري نغه بز تاسو وو سو وایمه د دوه کسانو په مخ باندې دغه سي اورش وي بټر پلايرش ماته تاسو ویلو نه ک کمپني چې په مخ باندې ورناسته وي مثلا دغه سي په تندې په دغه سوپر اربیټل پوسا باندې په دغه صحابانیاته کې دا چې د سترګو په زیږمه باندې دغه سي
یو ارتیما ولیدل سی د پزې په بام باندې او زایکوماتیک بون باندې زایکوماتیک پروسس باندې مگزیلا په دغه ساحه باندې ډاکټر صاحبانو موږ ته چې پوهیږو چې دغه لیژنونه لیدل کېږي هغه داسې معلومیږي لکه بټر پلای چې د دې په مخ باندې ناست وي درته معلومیږي ګورې دا یوه وزر دی بله وزر دی دا بدن دی که نه دغه یې هم همدغسې د سترګو پورته زیژ مې ورته وایس که چش ورته وایي دغه یې هم نیولی دي په هر صورت ډاکټر صاحبانو که چېرته موږ تاسې په دقیق سره ورته وګورو دا ډسکایډ ناروغۍ چې دي دا ډېر په اسانه سره مال په کلینیک سره هم ځکه دا پیچس یا په دغه باندې سربخونه لیژنونه چې په جلد باندې را پیدا کیږي د ډیلی په وخت کې یا ډسکایډ لوپس ریماتوسیس په وخت کې ډاکټر صاحبانو حتی ممکن بعضې وخت ضرورت پیدا نه سي تشخیص معاینات د تشخیص لپاره معاینات ورته وکړو خو بیا هم مختلفې اوټو انټیباډیانې دي چې موږ تاسې کولی شو چې هغه یې وګورو په صورت عموم کې ډاکټر صاحبانو دغه دغه چې دی ډاکټر صاحبانو د ډسکایډ یا ډیلی دا اکثر وخت په مخ پسې محدوده سوی وي د بدن په نورو برخو کې یعنی جلد خو زموږ ټول بدن پوښلی دی خو په نورو برخو کې لیژنونه نه لیدل کېږي یا هم دغه پیچس نه لیدل کېږي یوازې او یوازې په مخ پورې محدود سوی وي ډاکټر صاحبانو صحیح سو په داسې حال کې چې په سیستمیک لوپس ریماتوسیس کې چې بیا موږ تاسې ورته وګورو ډاکټر صاحبانو نه یوازې دا چې جلد ټول پکې راشکل سوی وي بلکې سبکیوټانیس ټیشو او حتی تر سبکیوټانیس ټیشو لاندې ما درته ویلي چې ځینې وزیراګانې هم پکې راشکل سوی وي ډاکټر صاحبانو او بل په دغه وخت کې ډاکټر صاحبانو که چېرته موږ تاسې ورته وګورو په دې کې نه سکلینګ وي ډاکټر صاحبانو او نه هم اټروپي پکې وي صحیح ده د هیستالوژي له نظره که چېرته موږ تاسې ورته وګورو نو په جلد کې به ډاکټر صاحبانو هایپر کیراټوسیس وګورو صحیح ده هایپر کیراټوسیس او کیراټوټیک پلګینګ پکې موجود وي په یوه یوه ساحه کې بل ډاکټر صاحبانو تیننګ اینډ فلیټنینګ آف ریټ مولپیګي ریټ مولپیګي خو ما تاسې ته وایي یو مولپیګي یا هم دې ته موږ تاسې څه وایي سټریټم سپینوسم سټریټم سپینوسم په اصل کې ډاکټر صاحبانو د اپیډرمس تر ټولو پنډه طبقه ده خو هغه را کوچنی سوي نازکه سوي بل هایدروپیک ډیجنریشن وي ډاکټر صاحبانو په بیسل لایر کې ده یا سټریټم بیسالیس چې ورته وایي پیچې یا هم لیمپایډ انفلټریټ وي البته د کوټانس اډینکسل سټرکچر لکه مثلا په خاص توګه سره د کوټانس هغه سټرکچرونه اډینکسل سټرکچر پیژني ډاکټر صاحبانو لکه مثلا هغه دغه چې دي مشتق ملحقات د جلد څه دي جلد څخه د باندې راوتلي دي د هغوی چاپېره دغه لیمپوسایټونه را جمع سوي وي او خپله د ډرمس پورته خوا کې ډاکټر صاحبانو موږ تاسې اوډیما وازوډیلیشن او همدارنګه اکسټراوازیشن آف ریډ سیلز لیدلی سو نو په دې خاطر خو دا جلد څه رقم معلومیږي سور معلومیږي اکسټراوازیشن له رګونو څخه د باندې وتل د اربیسیانو بله ناروغي ډاکټر صاحبانو چې د کنیکټیو ټیشو په ناروغۍ کې شامله ده او په جلد کې راښکاره کیږي هغه سیستمیک سکلیروسیس یا سکلیروډرما ده سکلیروډرما یوه ملټی سیستمیک ډیزیز ده ډاکټر صاحبانو چې په اکثره ځایونو کې ډاکټر صاحبانو د سکلیروډرما ناروغۍ هم په دوه کې تقسیمیږي چې یو سیستمیک یا پروګرسیو ډاکټر صاحبانو پروګرسیو سیستمیک سکلیروسیس ده او بل شی دی ډاکټر صاحبانو مورپیا مورپیا یوازې په جلد پسې محدوده وي او پروګرسیو سیستمیک سکلیروسیس چې دا بیا ټول سیستمونه یې نیولي وي تقریبا یعنی په مورپیا کې که موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو تاسې ښه ماته متوجه سئ دا څه رقم ناروغۍ د سیستمیک سکلیروسیس څه معنی سختواله د ګوتو له سرو څخه دا ناروغۍ راشروع کیږي کرار کرار دا جلد سختواله پیدا کوي همداسې پسې راځي ډاکټر صاحبانو پوری آرام شولډر او بالاخره تنی ته ځان رسوي مخ هم د دغو خلکو داسې قرار قرار سره کم کیږي سختیږي دونه سختیږي چاته خپله خوله نه چې راټولولی داخلی داسې یو رقم سره تللي وي دې کسانو دا ډاکټر صاحبانو په پروګرسیو سیستمیک سکلیروس په حالت کې که چېرته موږ تاسې متوجه سو دا لاندنی خواو ته هم ځي میکوساګانې هم په دې کې سختیږي مثلا مریض سخته سي مثلا ټرکیا او سږي سختواله پیدا کوي زړه کې دغه مثلا ځینې برخو کې د سختوالو میکانیزم د سیستمیک سکلیروسیس یا هم د لیکوډرما سوري سکلیروډرما میکانیزم ما تاسې ته ویلي وو چې پرنکای مله مابینه ځي پر ځای فایبروس نسج زیاتیږي همداسې وکیه پرای فایبروس نو د مختلفو غړو پرنکای ما تخریبیږي او په ځای باندې چیرمسه کی
پایبروس نو په دې اساس باندې په قرار قرار سره ډاکټر صاحبانو دې موږ تاسې مری کې به غذایي مواد بیا نسي تېرېدلی ډسپیجیا به ولرو مثلا تنفس به صحیح نسو کولی ډاکټر صاحبانو زړه به مو صحیح کار نسي کولی د زړه دمې کفایه او په نتیجه کې پښتورګو کې چې کله سکلیروس واقع سي ډاکټر صاحبانو بیا چې رینل فیلر او په نتیجه کې موږ تاسې ژوند د لاسه ورکوو دا ډېره خطرناکه ناروغي ده خو په قرار قرار سړی وژنې سیستمیکس یا پروګرسیو سیستمیک سکلیروسس ما ته چې یو ځانګړی ډول هم لري اکثره وخت په سیستمیک سکلیروسس کې هیڅ په دې کې شک نشته چې جلد پکې متاثر شوی وي جلد سخت وي خو مورفي یو ډول چې بیا داسې په یو کې به سیستمونه انوولف نه وي یوازې د جلد سختوالی وي ډاکټر صاحب یعنی باور وکړئ دا دونه سخت وي پیچکاریسته نه پکې نه وځي دا جلد دونه سخت وي لکه چې ټینګ ټینګ چې دا بیچاره چا تړلی وي په چمړ باندې جلد دونه پنډواله پیدا کړی سختوالو نو ستن نه ده پیچکاریسته دغه نه پکې نه وځي پکې کتی دغه سکله کول لري تاسو په دغه کې سونه وګورئ ډاکټر صاحبانو نو اوس موږ تاسو په یوه ډاکټر صاحبانو چې سکلیروډرما یا سیستمیک سکلیروسس څه معنی په دې باندې ما تاسو مخکې بحث کړی ما ته چې دوه ډولونه مهم وجود لري چې یو مورفي ډول چې هغه یوازې په جلد کې سختوالی او بل چې دا پروګرسیو سیستمیک سکلیروسس چې ټول سیستمونه یې را انوولف کړی وي د دې یو بل ځانګړی ډول هم ست ډاکټر صاحبانو چې یو ته موږ تاسو کرست سندروم وایو دا هم دغه سکلیروډرما ده ډاکټر صاحبانو په کرست سندروم کې که موږ تاسو متوجه سو سی څه معنا کلسینوسس کوټای جلد کې سختواله پیدا شوی او کلسیفیکیشن پکې شوی ډاکټر صاحبانو آر څه معنا رینایډ فینامون رینایډ ډیزیز او رینایډ فینامون ما تاسو ته ویلی و چې مثلا په ګوتو کې یو حالت واقع کیږي ډاکټر صاحبانو قسم کولډ انټی باډیان دي چې له یخ سره مخ سي یا سړی ایموشن سټرس سره مخ سي یا انټوکسیکیشن د ځینې دواګانو لکه ارګوټامین سره مخ سي نو ګوتې سره کم چې ډاکټر صاحبانو اول تک کی توري سي یا شنی سي شنی سي یا توري نه سي خو شنی سور توري و معنا لري بیا ور انا سوري اول سره کم سي ډاکټر صاحبانو تک کی سپین سي بیا سره کم سي شنی سي او اخر بیا سريس او بیا اخر بیا ته نارمل حالت را ورسیږي دته چی وای رینایډ پینامون خاصه توګه سره سړی چې ایموشن سټرس سره مخ سي یا انټوکسیکیشن د ځینې ډرګ سره مخ سي او یا د یخ سره مخ سي د رینایډ پینامون نو دغه هم پکې وجود لري ډاکټر صاحبانو په د سکلیروډرما کې کرست کنه بل ای ای څه معنا ډاکټر صاحبانو ایسا پیجل ډیس مورټالټی ځکه چې مرین سخت سي بل اخره دا شیته راولای نه سي داخله ایس څه معنا ډاکټر صاحبانو سکلیرولو سکلیروډاکټایل سکلیروډاکټایل د ګوتی مثلا دغه کسانه د سخت سي لکه دغه د مرغانو پنجه بل تلنجکټیسیا لري تلنجکټیسیا هم تاسو ته چې په ډرمس برخه کې دی رګونو نو ډایلټیشن ما تاسو ته په دې باندې ځانګړی درس اخیستی وو البته په کوم ځای کې مې ته اخیستی وو تلنجکټیسیا په جلد کې باندې جلد کې سماتای سم ښه نو پر سره ډاکټر صاحبانو دغه درې ډول یې په یاد ولري تاسو د سکلیروډر ما تاسو مشکل نه لري چې مورپی ډول ډاکټر صاحبانو نزیب ته تاسو مورپی ساين مورپی ډول یا مورپیا بل چې ډاکټر صاحبانو پروګرسیو سیستمیک سکلیروسس او کرست سندروم په هر سره ډاکټر صاحبانو د دغه اصلي سبب معلوم نه وي په دې کې شک نشته چې دا یو اوټو امین ناروغي ده او د دې میکانیزمونه ماته استویلې و ډاکټر صاحبانو خو له دې جملې څخه ماته است مخکې په دې باندې بحث وکړو چې دا مور پی ډول چې دغه کې یوازې او یوازې ناروغي په سکن پورې محدود وي په سکن کې ستونزې وي ډاکټر صاحبانو سويسو نور قرار قرار دا ممکن است چې د وخت په تیریدو سره سیستمیک سکلیروسس ته واوړي قرار قرار نور غړي هم سره سختيږي ډاکټر صاحبانو کلکوالو پیدا کوي او سختواله دی ګوتو له څوک سره شروع کیږي قرار قرار د تنیخ او ترازی او بل اخره مشتاسي په یو ډاکټر صاحبانو مړوندونو او بل اخره بازو وجوته غاړی ته او ان تر مخه پوری خبره راورسیش نو دا اصل کې کنیکټیو ټیشو ډیزیز د ډاکټر صاحبانو دا اکثره وخت ډرمس برخه کې په ډرمس کې کنیکټیو ټیشو ډیر زیات دي خپل په عضلاتو کې کوم په دې کې شک نشته تر عضلاتو چې پیره مرته سي پیرو انډومایزم پیرمایزم او اپیمایزم هغه هم که سختواله وکي به عضلات تقلص نشي ورڅخه کوي وینې جریان شو پرمانه یو خو کچرته مثلا سختواله راځي په وسه کې د وینې رګونه کپ کې غزیدل وي تبن بوري د وینې جریان کمی او دریم ډول ناروغي د کنیکټیو ټیشو چې په جلد پورې محدود ده ډاکټر صاحبانو هغه لیچن سکلیروسس یا هم اټ اټروپیکس ډاکټر صاحبانو اټروپیکس لیچن سکلیروسس ماته په فیملی پروډکټیو سیستم کې ویلې و دی ولوا په برخه کې
ما تاسو ته ویلو په لچن سکلیروس کې په ولوا باندې لپاسا یو رقم سپین کلک دا غونه را پیدا کیږي چې داسې معلومیږي لکه د پیس ناروغي یا لکه لیکوډرما. خو په اصل کې هغه لیکوډرما هم نه وي د پیس ناروغي یا هم ویټلیګوم نه وي ډاکټر صاحبانو، بلکې هغه څه وي، هغه لچن سکلیروسس چې وزانګړې ناروغي دی ډاکټر صاحبانو، د کنیکټیو ټیشو دا هم. او دغه پیښته خصوصا په ولوا کې ډاکټر صاحبانو یو بل ځانګړې نوم ورکول سوی دی چې دته څه وایي، کروریسی ولوا. سویسو کروریسی ولوی رښتیا کروریسی ولوی مرته وایي ډاکټر صاحب، د لچن سکلیروس کې چرته په ولوا باندې لپاسه دا واقع سي. آینه پیښه ډاکټر صاحبانو د نارینه جنس یا د دې په مخالف کانټر پارت چې ورته وایي، په دغه کې هم پیدا کیږي چې نارینه ده، یو غوته بیا چی وایي او په یو کې د پینس پر سر باندې یا هم په پینس گلنس باندې، یو غوته ورته بالینایټس زیروټیکا اوبلیټرانز وایي. ګوري لکه دا درته معلومیږي، دغه سې سپین سپین لیژنونه دي، دا په فیمل کې دی ډاکټر صاحبانو او دا په میل کې دی. دا دواړه ډاکټر صاحبانو اکثره وخت ډاکټر صاحبانو یعنی که چرته موږ تاسو متوجه سو کریوریسی ولوی ده او که چرته بالینایټ زیروټیکا اوبلیټران ده، کیدای شي چې دغه نارینه او یا د ښځینه سره لدی چې په پینس یا هم په ولوا باندې دغه لچن سکلیروسس لري، کیدای شي مورفین او غیر مورفین مورپیا مورسره ولري. مورپیا خو پیژنې سکلیروډرما، کومه سکلیروډرما چې په جلد پورې محدود وي، یوازې په جلد کې وي. د کلینیک له نظره که چرته موږ تاسو متوجه سو ډاکټر صاحبانو، دا پسترګو باندې معلومیږي دا سهاله دي، صحیح څخه راپورته سوي وي، سپینوالی پیدا کړي وي او سختوالی پیدا کړي وي. خو په دې کې هم شک نشته که چیرته دغه درملنه ژر ونه سي، کېدای شي چې دا یو پری مالیګننت کنډیشن وي، کېدای شي چې یو وخت کې دا واوړي مالیګننسي ته خطرناکه تمامیږي. د هیستولوژي له نظره که موږ تاسو ته متوجه سو، نو په لچن سکلیروس کې څه پیدا کولای سو ډاکټر صاحبانو؟ اول شی چې په کلر کې هایپر کیراټوسس ډاکټر صاحبانو په کلر کې صحیح سو، او په دې کې بیا چې وي ډاکټر صاحبانو فالیکولر پلګینګ وی پکې. بل ډاکټر صاحبانو اپیډرمس طبقه په صورت عموم کې ناریسوي وي او ټراپی کړي په دغه برخه کې چیرته چې دغه لچن سکلیروسس ده. هایډروپیک ډیجنریشن اف بیسل لایر، بیسل طبقه چې ده د اپیډرمس هغه د اوبو په واسطه باندې سره کم سوي وي، لمنځه تللي وي اکثره ځایونو کې او ډیجنریشن یې کړی وي. اپر ډرمس کې کچرته وګورو موږ تاسو اوډیما او هایلین اپیرنس لیدلی سو د کولاجن په ډول سره، ځکه ما تاسو ویلو چې دا هم دغه سختواله ده لکه سره کم چې لیکوډرما او سوري سکلیروډرما. او تر ټولو مهم شی دا ده چې د اپیډرمس سوري د ډرمس په ځینې برخو کې کېدای شي چې التهابي حجرات په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو لیمفوسایټس پلازما سیلز اینڈ ماکروپاتس صحیح ته کېدای شي راغلي وي او نفوذ یې کړی وي. ڈاکٹر صاحب